السلام علیکم درنو دوستانو خو دې چې روغ جوړ یاست. نن راځم د بدن د هورمونونو له سلسلې څخه یو غده تاسو ته تشریح کوم چې هغه یو ډیر مهم هورمون افرازي بدن کې چې ډیر عمومي فعالیت په بدن کې لري، یعنی د بدن هر فعالیت د دې هورمون په واسطه کنټرولېږي او تنظیمېږي چې هغه عبارت د تایرویډ د غدې څخه ده. راځو تایرویډ اول تعریف کوو. تایرویډ یو غده ده چې د شاپرک شکل لري، د ستوني په قدامي یا مخکینی برخه کې موقعیت لري او دا د مختلفو کیمیاوي موادو نه او بالخصوص د ایودین نه یو رقم هورمون افرازي د تایروکسین په نوم باندې چې دغه تایروکسین هورمونونه په بدن کې د مختلفو انساجو په واسطه جذبېږي او هغه مربوطه اعضاوې تنبیه کوي یا تشویق کوي چې خپل فعالیت په منظمه توګه سرته ورسوي. هغه که د هر ځای انساج وي، د زړه انساج وي، د معدې انساج وي، د کولمو انساج وي، مثلا د ځیګر انساج وي، د هر اعضاوې چې لري دا مکمل ټول بدن فعالیت شي کې کنټرولوي. دغه تایرویډ موږ تاسو په عامه اصطلاح جاغور تکلیف هم وایو. جاغور تکلیف دلته راځو یو پوښتنه حلوو د عامو خلکو. زیاتره خلکو ته چې کله ډاکټر صاحبان دغه معاینتونه ولیکي، د تایرویډ معاینتونه یا مریضان ته په عامه اصطلاح وایي ډاکټر صاحبان چې ورسته د جاغور معاینتونه وکړه، هغه ډاکټر ته چې ونه وایي راسي لابراتوار ته وایي چې ولا زه نه جاغور لرم، نه ستوني کې درد شي لرم، نه پړسوب لرم، بیا ډاکټر صاحب دا معاینات راته لیکلی. دا خبره نه ده چې دا مشکل تاسې حل سي. پړسوب جاغور هغه وخت پیدا کوي چې کله دغه خپل تایرویډ غده دا التهابي سي یا له حد نه ډیر په مرضي حالت کې وي ولې تداوی ونسي چې ډیر پیشرفته سي. په دغه حالت کې بیا پړسوب یا التهابیت پیدا کوي چې لاغنه وروسته پړسوب پیدا کیږي. په ابتدایي حالاتو کې تاسې د مریض به جاغور تکلیف ولري خو پړسوب او د التهابي او د شان نه نورمال حالت کې وي ولې هغه د وجود مختلف برخې خپل منظم حرکت او منظم فعالیت سرته نه رسي. راځو یو څو مهم وظیفې دغه چې تاسو ته وایم د خپل د تایرویډ چې کوم هورمون افرازي یا دغه تایروکسین چې مهم عبارت د T3 او T4 څخه دغه هورمونونه کوم وظیفې سرته رسي. مهمترینه وظیفه یې میتابولیزم د بدن ده. میتابولیزم چې شته وایي چې کله موږ خوراکي مواد اخلو وجود کې دغه جذب او تجزیه کېدل او دغه بدن کې په مصرف رسیدلو ته میتابولیزم وایي چې دغه میتابولیزم دغه هورمون په واسطه سرته رسیږي چې ډیر مهم وظیفه ده. د بدن د درجه د حرارت کنټرول مناسب ساتل، د زړه د حرکاتو کنټرول، د بدن کې د انرژي تولید، د ماشوم د مغزو یا د اعصابو جوړېدل د مور په ګېډه کې او همچنان د ماشوم رشد یا غټېدنه یا رشد نشونما چې موږ ورته وایو د مور په رحم کې د اعصابو قوي کېدنه، د هډوکو قوي کېدنه په میندو کې. یو خبره بل د تایرویډ یا د جاغور تکلیف د نارینه‌وو نه زنانه‌وو ته ډیر پیښیږي، یعنی فیصدي د زنانه‌وو ډیر دی. زه داسې خلاص تاسو ته ووایم یو مریض ده سوء هاضمه لري یا د انټرنل ډیزیز لري که نه هغه کوم د کولمو مریضي لري یا د معدې مریضي لري چې هر څه تداوي او چې کوي نتیجه نه ورکوي، نو دا امکان ډیر شته چې د تایرویډ مشکل ولري ولې چې هغه سیستم هاضمې چې دی دا درست کار نه کوي، سم کار نه کوي، دا امکان لري د تایرویډ مشکل وي. یو کس ته اشتها بیخي نه لري، بې اشتهایي لري، ډېر شدید بې اشتهایي لري، علت معلوم نه وي، دا د تایرویډ نه وجه کېدای شي. یو کس د بیخي له حد نه زیات اشتها لري، هر څه چې خوري هېڅ نه مړېږي، یو خو نورمال خوړل دی که نه، یو نورمال نه زیات چې په دې کې وزن هم ډېر پیدا کوي مریض، وزن هم ډېرېږي دا شیان دا د تایرویډ دفعتاً وزن بایلل، ډېر ډنګرېدل دا هم د تایرویډ له وجې نه کېدای شي. ډېر مثلا د حد نه زیات چاغېدنه، په خوب کې نارامي،
او ډېر مشکلات لري، د سترګو تکلیف پیدا کوي او ګنګسیات او ژور چې خفګان او دا شیان پیدا کوي. دغه مشکلات ټول د چي نه کېدلی سي د دغه تایرايډ چي نه ګرځي. راځو اسباب ته چې دغه ولې علتونه چې دا ولې پیدا کېږي په بدن کې. مهمترین عوامل چې دا په بدن کې د ایودین کموالی دی، چې کله بدن د ایودین د کموالي سره مواجه سي یا په اصطلاح موږ تاسو چې مالګه ورته وایو د مالګې له کمبود سره مواجه سي دا مشکل ورته پیدا کېږي، او یا بعضې بدن کې زیاترو کیمیاوي موادو کمیدنه یا کوم چې وجود ورته ضرورت لري چې ایودین ترکیب پکې ډېر وي د هغې کموالی دا مشکل پکې منځته راځي. ډېر ژور خفګان، یو کس د حد نه ډېر تشویش او خفګان او استرس لري دا 100% د تایرايډ تکلیف اخته کېدلی سي. چې کله ډېر خفګان او تشویش وکړي هلته د اعصابو کمزوري منځته راځي، د اعصابو کمزوري له وجې نه تایرايډ خپل فعالیت سم سرته نه رسوي، نو له دې له وجې نه مریض په دغه حالت یا په تایرايډ یا د جاغور په تکلیف باندې اخته کېږي. نو یو شخص که چېرې غواړي خپل دقیق معاینتونه راځو د لابراتواري بخش کې د لابراتواري له بخش نه کوم معاینتونه د دې لپاره ضرور دي. د دې لپاره 3 معاینتونه ضرور دي. که چېرې غواړئ تاسې خپل د تایرايډ معاینتونه وکړئ، یو T3 په نوم دی، یو T4 او یو TSH. T3 او T4 خپله د تایروکسینونه دي چې دغه خپله د تایرايډ غده دا تولیدوي او دا تایروکسینونه دغه دوه دي T3 او T4. TSH به چی ده؟ TSH به یو بل هورمون ده چې د پچپیټوري ګلند څخه افرازیږي او دا هورمون بیا د تایروکسین سویه کنټرولوي. T3 او T4 سویه کنټرولوي چې کله وجود ورته ضرورت پیدا کړي T3 او T4 په خپل اوسط حد باندې پرېږدي چې افراز سي. څومره چې وجود ورته ضرورت لري هماغومره پرېږدي چې افراز سي، چې دا هم ډېر مهم دی. دغه 3 معاینتونه ورته ضرور دي. TSH، T3 او T4 دغه 3 معاینتونه ورته ضرور دي. دغه 3 معاینتونه به وکړي انشاءالله په دې کې به مشکل معلومیږي. یو TSH معاینتونه یا د تایروکسین معاینتونه دا د هغه میندو لپاره هم ضرور دي چې کله ماشومان سیخ کېږي یا سیخ د جنین منځته راځي یا ماشوم د مور په ګېډې کې له منځه ځي او یا هم مخکې له وخت نه پیدا کېږي، دا هم د تایرايډ له وجې نه کېدلی سي. او یا هم هغه میندې چې حمل نه نیسي د هغه لپاره هم ډېر ضرور دی چې زیاترو پام ورته نه کېږي دغه جاغور معاینتو ته، ولې 100% کې ډېر رول لري په هغه میندو کې چې دغه مشکلات لري. خو بالعموم په خاص ډول درته وایم تایرايډ معاینتونه چې دي یو له کلیدي معاینتونو څخه دي، یو له هغه مهمترینو معاینتو څخه دي چې د وجود هر بې نظمي د دې په واسطه باندې کنټرولېږي او د دې په واسطه باندې منځته راځي او د دې په واسطه بېرته له منځه ځي. نو که چېرې تاسې غواړئ چې خپل صحت ته پاملرنه وکړئ او پام ورته وساتئ نو دغه ټکي مې چې وویلې دا انشاءالله په یاد وساتئ. السلام علیکم.